تقریبا نن 80% زناوې د دغه موبایل په واسطه باندې کېږي. فیسبوکونه شروع دي، د ښځې په لاس کې هم دا غاټې چپلکې دي، زه یې چپلکې بولم، دا غټ موبایل نه دي لکه دا چاولې چپلکې، د ځوان په لاس کې هم دي. په هغه کې د غلط فلمونه دي، هغه ګناوې چې مخکې چا نه پېژندې، ورپام هم نه و، په دغو کې ښکاره کېږي. ځکه کفارو خو دا د موږ دپاره دغه دپاره نه دي جوړ کړي چې مسلمانان دین کې زده کړي. ای د بېحیایي دپاره د دغې وجې نه موبایل ریټ ګران ده، د نیټ اسانه ده، د نیټ قیمت هم ډېر کم ده. ښه د کفري ملکو یو مولي صاحب راته ویلي، زه خو یې تر اوسه الحمدلله نه پوهېږم، نه مې زده ده، نه دې خدای را زده کړي. وایي چا یې مانه چې غوښتي وو، موبایل کې مې دا چې شیشه ویډیو یې مې وایي ورلېږله چې دا ګوته مې په کېښوه، عین زنا شروع ده دا راغله مخ ته. ښه چې ځوان دا وینې شوق نه پیدا کېږي، چې پیغله دا وینې شوق نه پیدا کېږي. تلویزیون شروع شو، د تلویزیون د وجې نه په هغه وخت کې لیا چې موږ طالبان وو، تلویزیون شروع شو، د تلویزیون د وجې نه پلار د لور سره زنا وکړه. د تلویزیون د وجې نه چې هلته یې پکې لیده دا ډیشو دغه شیان غلط پیلونه، ځوان د خپلې مور سره زنا وکړه. د دغو بلاو د وجې نه ورور د خور سره زنا وکړه، د یوې خور سره 5 ورونه زنا وکړه. دا هغه فحا شیان دي چې شهوت پیدا کوي، هلته ورته ګوري، دلته شهوت پیدا کېږي، ځوان سړی ده، ځوانه جنکۍ ده، ورور او خور سره لګیا کېږي، بیا د پردیو سره نه لګیا کېږي. نن سپین ږیری زوی ته نازیي په دغه روپۍ ورکوي، موبایل یې په 14,000 20,000 50,000 70,000 اخلي. بیا دا چې اوس په دغه ته چی کوي، نه د زوی پېښته نشته، نه د لور پېښته نشته. ځکه ایمان چې لاړ، غیرت لاړ. غیرت ټول په ایمان کې ده. تر الله نه غیرتي ذات نشته، تر رسول الله نه غیرتي ذات نشته. چې څومره په دین پوه وي، دین نه خبر وي، تر هغه نه بیا غیرتي څوک نه وي. نن خور، لور، زوی، ورور هره خوا په بېحیایي لګیا دي. نه په زوی شرمېږي چې د چا سره لګیا ده، نه په لور شرمېږي چې د چا سره لګیا ده. نو اوله خبر دا ده چې موږ د کامیابۍ ذریعه علم ده. سړي ته چې خدای پاک علم ورکړي، اول به خپل خالق وپېژني، الله به وپېژني. چې الله یې وپېژنو چې زه پیدا کړی یم، دی یم، ما ته روزي هم دی راکوي، ما ژوند و مرګ د ده په اختیار کې دي، ما ته عزت دی راکوي، که ذلیله کول هم دی مې ذلیله کوي، که مړول هم دی مې مړوي، که مسکین کول هم دی مې مسکین کوي، که خان کول هم دی مې خان کوي، که ګدا کول